میڈیا والا تاسو خصوصا ډیر ډیر شکریا ادا کوم ډیر په دې چسپې باندې تاسو په فارس ټریک کې تاسو نه چسپې لای نو زه دا ډیر غټ مشکور یم او خبرې تقریبا ټولې وشوې ډی اف او سي وموکړې باچا سي وموکړې ټولو وکړې دي سي وموکړې خو بہرحال بتاؤ سر واٹر شیڈ دا ایکٹیویٹیز ہوئے ہمارا چی بگونیر کی پا بی ٹیپ ماندے پا بی ٹیپ پا دور کے چکلن صوبائی گورنمنٹ پراجیکٹ ٹو بیلڈ انٹری یو ارب بوٹی چی پاہی کی دا منگا دا بونیر پل ٹارگیٹ من 11,000 ہیکٹیر ٹارگیٹ کرے دے زو سیاسی خلقو تا پارٹیکولرلی آئے خلقو تا داوئے ہم چی کم خلق یا پا فارس والا یا پا واٹر شیڈ ماندے دا غوث تحفظاتی سا ابزرویشنی نو زد داوئے چی دا منگ بونیر من یو لوکل خلق چو اینی ٹیم دا منگ سرا چی دوی کم پوائنٹ پا کم دے کے منگ پلانٹیشن کرے دے پا کم دے کے منگ نرسری کرے دا پا کم دے کے دا منگ اس ایکٹیویٹی سٹارٹ تی بائیو انجینئرنگ دے چی آگی کی لوز سائل آگے تا منگ وائیو کلوز پلانٹنگ آگا منگ کو یو آگے تا منگ یو ریور ٹریننگ وائیو چی آگا منگ دا خوڑ پا غالا مانی کو بلاک پلانٹیشن دے دا منگ مختلف نرسری دی نو چی تاسو کم دے کے دا یو سڑی سا ابزرویشنی نو منگ آگا مکیتا وڑی شو حال تا آگا بوتلی شو آگا تا منگ آگا خپل سکسس کوئی شو پا دا گیا والا مانی دی سیاسی خلکو تا داوئے چې په کار دارا چې تاسو خپل ذمہدارو ته دا اویرنس ورکې چې کوم بوټي زموږ نه وړي شوی دي چې هغه خکیرلی چې هغه مطلب دی چې هغه د هغې پلانټنګ سی یو کی ځکه چې دی باقی دا یو مانیټرنګ راځي یو مانیټرنګ ډیلیګیشن به راځي په هغې والله باندې د هغې باقی دا فارم فارسټي زموږ نه باقی ده د هغې پرسنټیج والی چیرې دلته څونه سروایول دی نو په هغې والله باندې زه دغه خبره ما تاسو دا میسج وکړو چې کم از کم زمونږ په واټر شیډ ډېر انتہائی کامیاب ایکټیویټیز دي زمونږ مور دین 85% زمونږ سکسیس روان دی په دې والله باندې یو زمونږ 10 بی ټیپ چې کم روان دی دا هغه کوم زمونږ ډېر بهترین ایکټیویټیز روان دي ڈسٹریبیوشن زمنگا ڈیر خب پختری کمان دے روان دے دونا ایونٹس منگا وکڑو منگ پا پاچا شری پے کے اگر دیو ایونٹس کڑے وچ پے کے منسٹر سے بو داگے نہ بعد بیا منگ پا بائی کے لیے کیمو کو وہ دل تپدی بنے کدن پا ڈگر کی پا سوالے ڈی ایف او آفس کی منگا ایونٹ